خوشحال نه لري کني دا نه چې په پلاس کې توره ډال نه لري خوشحال بابا چې د یو بهرام ګیلا کوله خوشحال بابا چې د یو بهرام ګیلا کوله نن دی بشمیر چه بهرامی کردار که سیال نلری نمی بشمیر چه بهرامی کردار که سیال نلری دعا قبول شوا هغا چه بیت نیکو غختی وا دعا قبول شوا هغا چه بیت نیکو غختی وا دیر شو ضرور چه او پکار هغا کمال نلری دیر شو ضرور چه او پکار هغا کمال نلری اوز ده جنت پا حسول نوی سوابو نگتی د بل نصر غوڅوي وای چې وبال نه لري د خپل خاورې خپل اختیار ایمان مې چرته لاړو چې خپل مرام پرېږدي نو ولې به زوال نه لري چې خپل مرام پرېږدي نو ولې به زوال نه لري دوزخ قبول کړي په لمسون په زور جنت ته نه ځي دوزخ قبول کړي په لمسون په زور جنت ته نه ځي ځکه بدبخت ژوندون ښه صورتي حال نه لري او دولت لري طاقت لري خو د حیرت مقام دی دولت لري طاقت لري خو د حیرت مقام دی لکه پخوا چې و لکه پخوا چې به اوس هغه جلال نه لري پښتون خپل ټول ژوند د ماضي په خواړو شخوند وهلی پښتون خپل ټول ژوند د ماضي په خواړو شخوند وهلی مستقبل ځکه تیار ده مستقبل ځکه ده تیاره چې رڼا حال نه لري نظیر مدونی سم کار نه کوو وینه ځان چې د بل د مفاداتو لخاطر وجنی زان چی دا بلد مپادات و لخاطر وجنی من دا وحی لکه چی روند پا دیوال نلری دی چاپ لمسا او فریب هر سلالی چ پا بدل دنن پختون دا خپل راتلون کی نسل خیال نلری دا وطن امن رورولی سوکالی مین اخکولا دا وطن امن رورولی سوکالی مین اخکولا د دې نه لوی روشن در رب حضور کې سوال نه لري.